مهم خبر نو سر ټکی پاکستان افغانستان تورنوي بلاول بطو زرداري ويده پاکستان د بي صوبا تاريخي په کابل کې دي ګاونډي ولاندې خنو نیولې ترترهګريزو فعالیتونه پوري تاجکستان د امنیتي ګواخونو د مخنیوي لپاره د افغانستان په پولو کې د امنیتي پوسټو پر پیاوړې کول ټینګار کوي را یو چې معنا بخښښ تاجکستان انو بعضه اوسيبپذیری های از بابت د توريزم دارن د افغانستان سره د امریکنز واکونو د وټل پړه کار شنننه امریکای د استاذ او جګړې د سرني کمیټې له جو بایدن څخه غوښته چې د افغانانستان د وټل او پاډور سره معلومات شریک کړي بایدن هغه څه پزې را دي او دی خواله سي چې د نړیواله څخره په انتخاباته او په انتخاباته انتخاباتي کمپاین کې د بایدن لیدر شپ کمزورې ماري او د پاکستان حکومت د عمران خان خبرداري کوي چې مشروع وختنی ونه منل سي پسترو لاري نونو با لاس پورې کړي سلامونه او ستړي و سيدا دولو صبح جو رسته مهمه خبرونه ته خره خلاص دا پاکستان د بهرنیو چار وزیر, افغانستان دا دا وزیر دا ویل افغانستان تر هغه لري دلي پاکستان گواخي د پاکستان د بهرنیو چار وزیر بلاول بچو زرداري د مونیخ په غونډه کې په خپل وینا کې وویل چې پاکستان د تر هغهري قرباني دی او تر هغهري دلي د افغانستان او پاکستان ترمنس په پوله کې فعاله دي پورتو وخت کې در په ټولنی د سولې نیسټو راستوځي په افغانستان کې بشري وضعیت تانديخ منوونکې بولي ها وزيارتي چې د جنو پرمختہ په هنتنونو باندې دل د مایوسی وړ خبره ده په ورته وخت کې د کورنی چار وزارت خاني مرستیال حسنا جلیل وای افغانستان د لپار خلکو لپار لپاره خوندې زاینې ده او دا سي وزي دوام به د افغانستان د خلکو لپاره ویجاړون کوي په دې اړه نور جزئیات په دې ريپورت کې د افغانستان په اړه د طالبانو لیت هغه مسأله چې د مونږ وڼډي د افغانستان د حالات لپاره غوړه کړې ده میرمنی سولې و امنیت د مونږ وڼډي شوار دی د پاکستان د برنيشاره وزیر د سمه پرامنيتي وضعیت تانديخ نه وخو ده هغه پر افغانستان تور پورې کوي او وايي تي ټي پي له افغانستان سره کوي اړیکلري تر هغه وروسته له پښتونستان کې فعالي دي پاکستان د تي ټي پي ل ادرس خغوخل کیږي او د دې ډلې د ملاتړ ډېخي بیرته افغانستان ته ځي موګ د اوسني وضعیت پداران دي خمنيو او کاتوريزم ته پاملرنه و نه کړو وضعیت به لا پر خراب سي په د هالي کې دا رپی ټولني د سولې انسټیټوټ اساس ای وايي from... افغانستان په وضعیت کې نه دی او په دغيباد کې د خزو وضعیت لننګون سره مخ دی افغانستان په حالت کې نه دی د پهنټون دروازې او د کار فرصتونو له خزو لري سوي او موخيله لروچې د افغانستان اوسني حکومت په اوسني وضعیت ته پام وکړي په د هالي کې د مونیخ په غونډه کې د افغانستان د بلل سوې استازي وايي افغانستان د خځو لپاره خطرناک زايده یو د افغانانو لپاره د اسلامي امارت تر چتر لاندې ژوند کول ستونزمن دي. د افغانستان او تعلیم لدنن او لدننه او بهر له خځو سره پاډې کيم او د اسلامي امارت ترې دارلاندی د دا خځو لوضیات څخه خبرم. په د هالي کې اوشمير په هان د مونیخ د غونډه د اهمیت او پایلو په پایل اړه پایل بیلابېل او متضاد نظرونه لري. نشست امروزی مونیخ روی مسائل سیاسی، اجتماعی، فرهنگی و حقوقی کشور ما امروز تدویر می‌یابد و یقینا از اهمیت شایسته برخوردار است ولی بهتر بود که خانم‌های دردمند و بادانش افغانستان عوض حسنا جلیل و محبوب سراج در این نشست اشتراک و موقف گیری می‌کردند. برای انده نشست مونیخ نمیتونه یک تغییر آنی در وضعیت سیاسی کشورها به ویژه افغانستان ایران به وجود بیاره ولی این نشست میتونه که یک افق و انگیزه جدید را نسبت به که در دو کشور بر زنها داده میشه ای افق باز بکنه بشري وضعیت د خزو د کاروز دکړو ازادي د خزو په ګډون هر اړخیز حکومتولي له اقتصادي ناورین سره مبارزه او د افغانستان خلکو ته د بشري مرستو دوام هغڅه دي چې په دی غونډه کې پری ټینګار وسو مشکلات زنان در افغانستان بسیار بسیار عمیق ریشه‌دار و دردناک است از مشکلات فرهنګي تا مشکلات در قانونګزاري تا نگاه مرسالارانه دا سننتهای غلط تمام اینا روح و روان جامعه زنان افغانستان را مختوش کرد. د امني غونډ حل اصولې زبانه لري او په دې غونډه کې غدون کوونکی غړي معمولا د ننګون یادونه کوي او امنيتي او ټولني زستونځ زی حل کوي. د غونډه په نړي کې د امنيتيان ديخنو د حل لپاره د ډیپلوماټیکو وختونو لپاره یو زایدې. اوس به ګروچي د امني غونډه په افغانستان اوسنۍ وضعیت ته لاره پیدا کړیو کنه. د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان دغه واد په ځی چارو وخت امر کړی چې افغانستان سره په لیتصیر ملخ په ټولو تشہیزات سره د امنیتي پوسټو د بیا جوړولو لپاره هڅه وکړي د تاجکستان ولسمشر په خپل ورستې امنیتي غونډه کې ټینګار کړی چې د تورستیکو خونه په وړاندې بایټ مبارزه واسي خاغلی رحمان په تاجکستان کې د توریزم افراطیت وړاندې د دا ستراتیژي د ملکولو په خاطر د خپل واد امنیتي پوسټو د روډ اقداماتو د زیاتوالي غوښتنه کوي دا په اسلامي مره تر دی وړاندې په ورور ویلې چې افغانستان څخه به غونډې فدونه نړي ته کوم گوخ نوی متوجي د افغانان غونډیان د غیپات لخوا ورڅخه د توریسټي فعالیتونو د پراخیدو په اړه تخمندي د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان د غیپات په ځی 4 وخته امر کړ چې زر تر زر افغانستان سره په لیټ تصویر مې لخمې ټولو تشہیزات سره امنیتي پوسټي جوړې کړي د تاجکستان جمهور رئیس پخبل ورستم نتي غونډه کې ټینګار وکړ چې لا توریسټي ګواخونو سره مبارزه باید په امهونه غورځول شي کمېسون څخال افغانان سره په لی تصویر مې د ټولو اړینو تجهیزاتو په ګډون او یا سرحدي تاسیسات چې ترکارلاند دی پوستي هم پکې شامل دي ورغه وی. خاغلی رحمان په تاجکستان کې له ترغریو او فراتيات سره د مبارزې د استراتیجی د ملي کووله لپاره د خپل واد لملنيتي او پوزي بنسټون څخه د اقداماتو د زیاتوالي غوښتنه وکړه. نو یا چې معنی مخسوسځو چې ګسونه انو بعضي اوسې پزيري هاي از بابت توريزم دراند تاجکستان یو جهانګي بسر خو نه منسوجه تجربه کړه ده د سالوي گذشته چې علتش مثلا افراطجوي اسلامي بوله ازي بابت تشويش درم ساختوروي کوويد مزبوط در تاجکستان کشروي دیګي اور چې معنی وشد نه ترکه بهین مشاله مقابله کنه په ورته وخت کې مسکو هم زور زیوړاند اعلان وکړ چې لافغانستان سره پولي تدسير مده در تاجکستان په خاوره کې په پاسري او موجهزه او پوسټو کار پیل کړی تاجیکستان او روسيه د افغانستان لاغه دو غونډي وادونس خدي چې د اسلامي امارت له جوړېدو وروسته ایتل په غیبات کې د دا دایښ تشتون وړاندې خن سرګندکړی ده پروژي بزرگ ساځي دایښ د افغانستان جزئي از برناموي استخباراتي قدرتای بزرگ است په خاطر تطبیق اهداف او برناموي بعدي خودشان اما اگر به مردم افغانستان توجه نشي او تلاش شوه چې افغانستان څنګه کې در انظمو باشه ی بنافخ مردمو افغانستان و بنافخ کشورای همشه او دنیا نه خاطی د سرګنداوني په دا سال کې تر سرکېګي چی د ګډم نیتی تړون سازمن اعلان کړی چې د افغانستان او تاجکستان په پولو کې د دا دایښ چلوور زره جنگیالي ځای پر ځای سوی دي مینه باید حکومت مشروم مسلکی و قانونمن د برشتن بیتن تا تمام احوام افغانستان بتوانند درې حکومت شریک وشا و ځوامت افغانستان یو ځوامت ملی و منتخب با آرای مردم ریفراندوم برگزار شوه و مردم ځای می خور انتخاب وکونن و د نړۍ یو قانوني اساسي و د نړۍ یو مشروعيت بل ملی دښته باشه به وجود به حکومت خو اسلامي امارت تر دیوان دی ویلي چې افغانستان څخه بغاوندي او نړی ته کوم گوخ نبي متوجي د امریکا د متحده ایالاتونو د استاذ جرګی د سرني کمیټي د دا بایدن اداري جکپلو چارواکته ولیکستو له افغانستاني د امریکايي ځواکونو د وټلو په اړه د معلوماتو غوښتنه کړې ده د امریکايي رسلۍ د راپور پر بنسټ د کمیټي مشر په یو بیان کې ویلي چې د بایدن حکومت له افغانستانه وټلو ته چمتو نه او د سرتیرو د وستلو په پریکړه کې سیمه او د ستر بشريو ملي امنیت ناورین لیدونکې ده پای نه هال کې دغه کمیټه مشټینګار وکړ چې د امریکا خلک د ځوابونو مستیق دی او په دې تحقیقاتو کې د بایدن د حکومت پر لپسې خندونه د منلو وړ ندي د امریکا د استادو جيرغي جمهورې غوختون کول افغانستان سره د امریکایي ځواکونو د وټلو په اړه تحقیقاتو ته شدت ورکړي امریکایي رسني درا پور پر بنسټ د امریکا د استادو جرګې د څار کمیټې د بايدن اداري جوک پړو چارواکو ته ویلي چې لا افغانستان د امریکایي ځواکونو د غډوډ وټلو په اړه د معلوماتو د ترلاسه کولو غوښتنه کړيده دغه کمیټې مشر په بيان کې ویلي چې د بايدن حکومت لا افغانستان وټلو ته چمتو نه او د ځواکونو د وستلو پریکړه په سیمه کې د ستر بشريو او ملي يم نت د ناورین لامل شوی ده د دا باய்டنې د ارال افغانستان څخه د وټلو لپاره لبه د مرغه چمتو نو او په سیمه کې د دوی پریکړې په مستقیم ډول د دا بشري او ملي امنیت ناورین لامل سوی د امریکایانو نارینه او خزو خپل ژوند له لاس ور کړ د مالی ورکونکو پیسې به حسابه پات سوی Talibanو نظامی تجهیزات او تلاسرسای پیدا کړ د افغان خزو پرمختګ لپاره خو بغرزول سو او اوس ټول سیمه د طالبانو په واکه کېده پای نه حال کې د دغه کمیټې مشورټینګار وویل چې د امریکا خلک د جوابون مستحق دي او په دې تحقیقاتو کې د بایدن د حکومت پر لپسي خندونه د منلو وړ با نه دي واقع په همدې پهایتن زیاد اجولونه باندې غیر مسوولانه او په شکلی بود چې بهنګامود او په دې خروج ازنوب پوهید شوکې هم تورمې اتسوتي او ساتې بې کاري د خو 4% بلخره فکر در 97% رسید همش هغه بدبختی او هغه مقدار مشکلات او نامنيیي چې در افروزو منطقه به وجود امند همش از تساوی می غلط امریکا بود د امریکا د متحده ایالاتونو د استاذ او جرګې د سارني کمیټي هم لټولو وزارتونو بنسټونو غوښتي چې د اېتلاط په برخه کې همکاري تا چمتو وسی وکهنهم د بایدن را وطن افغانستان څخه په دغه شکل سره په دغه فضیحت سره د امریکای د سیاسي نه د پاره یو حیثیتی موضوع ګرځا لري او دی فکر کوي چې په دې برخه کې بایدن اخ سي پزیر دی او دی کولای شي چې له دغه لارې څخه په انتخاباته کې او په انتخاباتي کمپاین کې د بایدن لیدر شپ کمزورې معرفي کوي د رسنیدر اپورونو پربنسټ په افغانستان کې د امریکا په شلکلن حضور کې شاوخوا 2500 پرسونل او درې زراتس امریکایي متحدین وجلسو دي زرګونه کورنوي چې د بی لا <تصفح> بیلو لا ملون لا ملل افغانستان او ټول تاړسوي اولادونه لز تاک رو به برخې دي پزینو غونډې په دونکو افغان کډوال ماشومان له حملز داکلو به برخي دیو لا نامعلوم برخلیک سره مخ دي لبلې خو د نړیوال مللونو ممي منشي ویلی چې د جګړو د اقلیم د بدلوناو به ځای کېدو د غیظول عمله په نړۍ کې سباندې هتیه مليونه خلکانو جونې خونځیته لتاک څه به برخي دي انټونیو ترشتینګار وکل چی هڅوک باید د زاکړې لپاره فرصت څه ډډون وکړي پړې نور حال په دې ريپورت کې د افغان مهاجرو ماشومانو بیسوادیو ناصرګند راتلون کې خو نوروزنه یو لومړنی بشري حقونو څخه دی هغه قونه چې افغان کډوال ماشومان ترې بي برخي دي هغه زرګونه کورنۍ چې د بیلابیلو لاملونو له امله په افغانستانه وتلو ته اړسې او د کډوالي لارې غوړه کړې ماشومانې لزدا کړو بي برخي دي شما ميدانین چې آموزش او پرورش حق بشري هر انسان است و من من هي سياج انسان ټاکید میکونم چې در چنين شرایط دشوار سازمانҳо نهادҳои حقوق بشري کې برای انسانيت کار میکنن باید برای آموزش و پرورش کودکان افغان اقدام فاری داشته باشم دا یو لغه ماشومانوس خدای چې ل یو کال څه زیات وخت کېږي چې کډوال سو یووس په پا پاکستان کې ژوند کوي وای هغه نسیکه ولې په خوند کې شامل سی زکه چې هغه مهاجر دی ما در مكتب افغانی پاکستان روان نه ده په ګاونډي په دونکو افغان خدوال ماشومان یوازي په خوصی خونزې کې د شاملېدو اجازه لري خو دا د ټولو بي ځای سو کورنی لپاره ممکنه نه ده بل خو د نړیوال ملتونو سرمنشي انټونی گوترشوای په نړۍ کې اته یاملونه خلکانو جونې د جګړو د اقلیم د بدلون او بي ځای کېدو د غي ظلم له خونزې ته لتلوب برخېدي نو د اطفال او د تعلیم نپاتې کېدل د یوه جامعې لپاره ډېر خطرند خند دی او دا یو ډیر غټ خلأ ده چې د دې خلأ د کاول بیا د نسل لپاره ډیر زیات واخنسي چې دا خلأ بیا ډک شي انټونیو ګوتري شو ویل چې نن سبا 222 میلون ماشومان سمزدا کړی نلري د 222 میلون انجونو حلکان خوونه د جګړو بي ځای کېدو او اقليمي غډوړې لامل شند سوي دي زلمه شانو څخ غواړم چې د تعلیم <applause> په سیستمونو کې پنګونی تجمنسي چې د ژوندۍ پاتې کېدو ملاتړ وکړي دا په داسال کې د دا چیت استعمال ګرځول لته نو د اشمیرو لمخې کابو اتیاس لن کډوال چې د زداکړو شرایطو برابر دي په هیڅ خوندزي کې شامل ندي او لمړنی زداکړو تل اسراسي نه لري دا پاکستان په خوانی لمړی وزیر عمران خان وایي د تحریک انصاف ګوند به په مهمو حالتونو کې د حکومت له لوري د ټاکنو د نتر سره کولو او د خپل همکارانو متحدینو د سیاسي قرباني کېدو په اعتراض کې کی ل راتلون کې 19 په خپل خب خپل خستر لارینونه پیل کړی د بلوري د برازیل د بهرنی شهر وزیر د مونیخ پامنتی غونډه کې بیا ټینګار وکړ چې اوکرين ته بعد د لیپاړی دوا ټانګونو موهیمات نه ورکووي او د سوری دولتي رسنی خبر ورکړی چې د سوری په مرکزی سیمو کې د دایش طرح ګریټلې د بریټ په پایله کې د پوزیانو په ګډون 3500 ټنه وژل سوي دي په دې اړه نور جزئیات په دې ویډیو کې څوړکې د پاکستان پخوانی لمړي وزیر عمران خان د جمی پورز د تحریک انصاف کوند د څو لړ پړغړو لنیول کې د وروستۍ اعلان وکړ چې د تحریک انصاف کوند بل راتلون کې ونيڅخه د رضاکارانه گرفتاری غورزنګ پیل کړی ترڅو د حکومت د نه منلو په وړاندې اعتراض وکړي په کلی دي عیلتونو کې ټاکني تر سره کوي د قرباني ادا وکړي د غدمرستیالانو متحدین او سیاسي کول به پیل شي له لاهور څخه په ټلویزیونی وینا کې خانویل د زندان ډکولو غورزنګ په چاړشمبي پورس له لاهور څخه پیل سي او په تدریجي ډول بي د واد لوی خارون ته ورسو خان د پاکستان د واکمن پوزيشن ګن مشر چې لا هم په واد کې د خلک ملاتړ لري د جمی پور رجمنه وکړه چې هغه په شخصي توګه په توقيف کی وی کله چې هغه د خپل ټپون څخه روغ سي عمران خان د نوومبر په دریم نیټه د پاکستان پلازمې اسلام آباد پر لوړ دلارین پر محل دا ګجرنان والا په سیمه کې په وسلوال برید کې ټپیسو او په هماغه ورځ د لاهور په ورختون کې بستر سو د جمی پورز عمران خان د سیاسي قرباني اداده تکرار کړه او وی ویل چې حکومت د تاریخ انصاف د چارواکو او د ګون سیاسي متحدینو د جالي مقدمو په جوړولو په زندانونو کې د نیولو شکنجه کولو لپاره کډ کېج پیل کړي دی هغه تورن چې حکومت چارواکی ردوي خاند شریفه تلافی حکومت د زندولو تاکتیکونو په کارولو او درای د زندول لپاره د اساسي قانون پر سرغړونی تورن کړ هغه د پاکستان د ټاکنو پر کمیسون فشار راوړی چې د اساسي قانون سره سم په پنجاب او خیبر پښتونخوا ایالتونو کې د نوو ټاکنو نیټه اعلان کړي د پاکستان تاهریک انصاف ګوند له څلورو ایالتي اسمبلی پنجاب خیبر خواد او خیبر پختونخوا څخه دوا په واک کلري او شاوخوا یو میاشوړاندي د دوړو مجلسونو د لغوه کولو اعلان وکړ د سوری دولتي رسنی خبر ورکړی چې د سوری په مرکزی سیمو کې د داعش تره ګریډلې په بریډ کې 350 تن وژلسوي دي د سوری دولتي ټلویزیون ويل دال صحنا خار په جنوب لويډیس کې د داعش تره ګریډلې د بریډ پتراتسکی 350 تن چې په ښکار بوخت ول وژلسل دا پالمیرا روختون رئیس ولید اودی ویلی چې په وجلسو کې شپږ څلوي وخت ملکی وګړي او وسرتيری شامل دي دا په دا تیر کال کې د جهادي فراتیانو ترټولو خنړی بریډ بلل کیږي ودې حکومت پله او شام اف ام رادیو ته ویل چې د دوی جسدونه لیبرې دروست روښتون ته ورلڅوي په بريټانیا کې د سوري د بشري حقوقو د څار ډلې هم د غبريت تایید کړي او ویل دي چې موټر سایکلز پر و اصلوالو پر کارکونکو دځی کړي دي تر اوسه کوم خاص یا ډلې د غبريت پړه په غاړه نه داخېستي خو تر دې وړاندې دایښ د دغه دول بریدو نو پړه په غاړه اخېستي و دا د تیر کال د جنوري په میاشت کې د حسکه خار په شمال کې د غیران په زندان تر بری دروسته تر ټولو خنړی بری دی د جنوري په شلمه د دا دایش دا اورپکو پردغه زندان بریدوکړ چې د دغې ډلې د مشکوک غړو شاوخوا 3500 مشران په کې ساتل کیږي د دغې زندان په شاوخوا د بوغخار په شاوخوا کې د کوردانو په مشرۍ د زواکونو او د دایش د آتش په نامه دولت د جنگیالي ترمنص په نښتو کې 1315 ملکیانو 217 دایش وسلووال وجلسوي دي روسلغه چې دایشتلې د 2019 کال په مارچ میاشت کې د امریکا په مشرۍ د اتحاد په ملاتړ د عملیاتو په پایله کې تر خپلې ولکې لاندې سیمه للاس ور کړې په سوریه کې د دوی پاتې جنگی په دښتو کې پټسوي او د کوردانو د سوریي د حکومتي ځواکونو پر زدې بهساري بریدو نه پیل کړې دي برازیل یو زلبیاټینګار وکړ چې اوکراین ته بعد د لیپارد دوا ټانګونو لپاره مهمات نور کوي برازیل واي په خپل پخواني پریکري ولارد دی چې د جرمني پلاس چورس ویلی په اړه ټنګونو او کراین ته نلیکدوی د برازیل د بهرنی چار وزیر مورو ویرا چې د مونشن پمنتی کانفرنس کی خبري کولې ویل چې دوی با اوکراین ته د محمد نوورکوی هغه زیاته کړ چې وادي د جګړې پر ځای د سولې لپاره کار کول او ته ترجیح ورکوي برډلن د تیر کال لپیل راهيسه لا برازیل څرګوختي چې اوکراین ته د المان د لوتکو زړه ټنګونو او محمهات واسټوی تیرمیاش د آلمان لچنسلار سره په خبرو کې د برازیل ولسمشد کېفته د د ډول مہمات اوس parallel رات کړل د دې مال خبر نو هم دومره ول تربیه د خدای په ونه